نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم صدق الله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. په تیرو آیاتو کې الله جل شانه د یهودو د یو خاص خبیث صفت تذکره وفرمایله چې د انبیاو سره دښمني، د انبیاو خبره نه منل، د خدای د حکمو سرغړونه کول، دا د دوی دا وخت تر دې وخت خصوصیت دی. دا چې کوم را روان درس دی، په دغه درس کې الله جل شانه ډېر اهم موضوعات بیان کړي دي. یو خدا چې د بادشاهت او د عزت او د ذلت فیصلې د الله په لاس کې دي، الله د قدرتو د طاقتو والا دی. د دې آیاتو پس منظر دا دی چې حضور صلی الله علیه وسلم چې په مدینه کې و کفارو ته دوه شکست ورکړل، د بدر په جنگ کې، د احد په جنگ کې. د احد په جنگ کې خو بظاهر شکست د مسلمانانو بلل کېږي، ورنه عملی طور چې کفار د کومو نتایجو څخه محروم سو او مسلمانان ته چې د دې کوم لاس سم سو، د هغه باوجود چې د خپل مقاصد نه پوره، نو شکست د کفارو بلل کېدی. یو سیم د جنگ خاکه اول واري د مسلمانانو په لاس کې، بیا د یو غلط فهمي په وجه چې صحابه د یو خبرې مطلب هغه نه واخیستی چې کوم د نبی علیه السلام په هغه وجه باندې بیا هغه د احد فتح برته په شکست بدله سو. دارنګه په مدینه منوره کې د غزوه بنو نذیر راتلل، غزوه بدر صغرا راتلل، او د مدینې څخه د بنو قینقاع او د بنو نذیر چې کوم یهودیان دي د هغو جلا کول، جلا وطنه کول. دغه واقعات چې وسولې، نو شاوخوا چې کوم د مسلمانانو بداندیشه کفارو هغو پر دا باندې سوچ کاوه، پر دا باندې ګیره نظر ولو چې مسلمانان ورځ په ورځ په طاقت کې راځي. په دې وجه باندې بیا هغو مشوره سره وکړه، د مکې مشرکانو یې سربراهي کوله، مشري کوله. فیصله بیا دا وکړه چې په ګډه باندې به یو غټ لښکر جوړوو، پر مدینه منوره باندې به حمله کوو. نو بیا یو ډېر غټ لښکر جوړ کړي. په 5 هجري کې د مدینې د حملې په اراده باندې کوچ شروع کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم له اطلاع رااله، نو نبی علیه السلام د خپلو صحابو سره مشوره وکړه. صحابو سره مشوره واخیسته چې د باندې وروځو د مدینې سره جنګ کوو که په مدینه کې دننه پاتېږو. د اکثره صحابو رایه دا وه چې په مدینه کې دننه پاتېږو. په خپله د حضور صلی الله علیه وسلم اراده او نیت هغه د بندې وتلو غو. بهرحال خو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابو پر رایه باندې خپله فیصله وکړه چې په مدینه کې دننه پاتېږو، مقابله کوو. حضرت سلمان فارسی رضی الله تعالی عنه د فارس او د روم د جنګو ګواه تیر سوی صحابي ولو. نو دا مشوره ورکړه چې دا رنګه زبردست مهم چې به کېدی زموږ خلاف، نو موږ به د ښار چې کوم د راتګ او د تګ لار ده په دا کې به خندق وکشي، چې چیرې د لښکر د راتلو امکان شته. د الله رسول زما دا مشوره ده چې هلته موږ خندق وکاږو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا رایه ډېره خوښه کړه. نو بیا د 40 هتو خندق ولسو صحابه ته ورکړي. د لسو صحابه یو جماعت پې جوړ کړي، لس هتي خندق شل دا د دوی په ذمه باندې وله. خندق هم دومره پراخ ولو چې د هغه څه آس راړول یا پیدل د انسان راټوپ کول په یو صورت باندې ممکن نه، دونه پراخ. نو وخت هم لږ ولو، د هغه باوجود صحابه په دومره همت باندې، په دومره تیزی باندې دا خندق پوره کړي چې که مشینري وای، مشینګري وای، هم شاید تر دا به نو دی لږ تیز وای، ورنه په ډېر تیزی باندې صحابه دغه کودایي وکښله. د لسو صحابه یو جماعت ولو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هم د خندق په کار کې حاضر و، یعنی صحابه دومره ځان کې مشغوله کړي چې د خوراک شک خیال هم نه ورتلی. او په خپله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دومره ذهن په دا کې مشغوله ولو چې یو واري 5 منځه د دغه خندق د فکرمندۍ په وجه باندې د نبی علیه السلام سره هیرو په بېپامي کې جم پاتم سو. په دا موقع کې یوه عجبه واقعه پیښه سوله. واقعه دا وله، سلمان فارسی رضی الله عنه چې په کوم جماعت کې ولو، د هغه جماعت چې کوم ځای په لاس کې وو هلته یو ډبره راووته، غټه ډبره وله. کار بالکل ودرېدی، خندق مخ ته نه تله. صحابه پریشانه سو چې دا اوس څه به کوو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته وایو که څه چم کوو. ډېر ځان پر وکاتي، په آخر سلمان فارسی راواستاوی نبی کریم صلی الله علیه وسلم له. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې رالی، نو بیا په خپله کلنګ واخیستی، کلنګ چې پورته کړي، یو وارې چې پر وکړي، هغه ډبره زریز وریز سوله، یو څه ټوټه یې ماته سوله او بڅرکې یې وکړې، دومره تیزې بڅرکې یې وکړې چې یو قسم داسې لمبه جن جوړه سوه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلې چې په دې لمبه کې و ماته د فارس د حیره د دې دارالحکومت د هغه محلات راښکاره کړلی سو. دویم وارې چې پر وکړي بیا ډبره ماته سوله. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا هغه د بڅرکو سره وویلې چې و ماته
د رومیانو سرې بنګلې او محلات راښکاره کړلې سولې. بیا دریم واري نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر وکړي دغه سره ډبره ختمه سوله. په هغه بڅرکو کې بیا نبی علیه السلام ویلې چې وماته د صنعای یمن د یمن چې کوم دارالحکومت دی د هغه عظیم محلات راښکاره کړلې سولې. بیا دغه بعد وویلې چې اوس دستي ماته جبریل زیری راکړي چې زما امت پر دا ګردو ملکو باندې غالبه کیږي. دغه چې خبره سره واورېدل سوله نو منافقانو او یهودیانو په دا خبره باندې مسلمانانو استهزاء او پسخند شروع کړي چې په خپله دغه حال دی چې د خندق تکشلو سه بې حاله سخواران د لوږې سه پر نسو باندې ډبرې تړلې دي او خوبونه ویني د فارس او د روم د فتح. د دې استهزاء په جواب کې الله جل شانو دغه آیاتونه را نازل کړل. په دې آیاتو کې الله جل شانو دا بیان کړی دی چې بادشاهت چې دی دا د الله جل شانو مملوک دی. د الله جل شانو فیصله ده چې وچاته وغواړي ورکوي وچاته وغواړي جن اخلي او عزت او نبوت چې دی دا د الله فیصله ده چې وچاته وغواړي ورکوي وچاته وغواړي دغه څه عزت اخی ذلت ورکوي. تمام فیصلې د الله جل شانو په لاس کې دي. نو دغه د دې آیاتو پس منظر دی. راځو آیاتو له یواري آیاتونه وای بیا به دغه باندې ترجمه او تفسیر سات وکړو. د سوره آل عمران 28 نمبر آیات دی. په 49 نمبر صفحه کې د درېمې لیکې په اخري خوا کې دغه آیات شروع دي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل اللهم مالک الملک تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. دغه آیاتو کې چې الله جل شانو دغه بیان کوي نو د دعا او د مناجات په اندازې کړی دي. شاید په هغه کې د دې خبرې تلقیني چې امت محمدیه به تعلق د الله سره ساتي دغه عزت وو دغه بادشاهت وو د حکومتو راتلل او پر کفارو باندې غالبه کېدل دا بخپل طرف ته نسبت نه کوي دا به والله ته کوي دا د دې کول والا الله دی. ورنه کې په دغه ایمان او په یقین کې فرق رالی بیا به الله جل شانو دغه صلاحیت جناخي. ته ورته ګوري آیات کې الله جل شانو په کوم انداز فرمایي قل توای دعا وکه اللهم ای الله مالک الملک د سلطنت مالک تؤتي الملك من تشاء ته سلطنت بادشاہت ورکې واغه چاته چې ته وغواړې وتنزع ته راکاږي الملک سلطنت بادشاہ ممن د هغه چا څخه تشاء چې ته وغواړې د لاسه جنکاږي وتعز من تشاء او عزت ورکې وهغه چاته تشاء چې ته وغواړې وتذل ذلیل کې من هغه څوک تشاء چې ته وغواړې بيدک الخير ستا په لاس کې ګرځي شګړي دي انک علی کل شیء قدیر بهشکه ته پر هر څه باندې قادر یې. د بادشاہت مبارک د تیرو جاهلی قومو واقعده دا هم ولا چې بادشاہت یو قسم د خدایي درجه ولا نو بادشاہ به د دې دیوتا او د فرعون او نمرود دغه چې بادشاہان بلل کېدل دغه غلطي عقیده په وجه الله جل شانو دلته وای چې دا بادشاہت د الله مملوک دی دا د الله جل شانو فیصله ده دا یو خدایي نه ده نه د غټ منصب دی بلکې دا لکمال خیره د بس کله د یو پلاس کې کله د بل پلاس کې دغه عقیده تردید په وکي. وتعز من تشاء وتذل من تشاء په عزت او په ذلت کې غټه درجه چې دا هغه د نبوت ده. شاید په دې کې پر يهودانو باندې تردید د يهودانو چونکه په دا باندې د مسلمانانو سره ضد کاوه چې د نبوت او بني اسماعیل ته ولي ورکی دا خو د بني اسرائیل حق نو الله جل شانو وای د نبوت اعزاز شدي دا د الله فیصله ده چې وغواړي وچاته ورکی چې وغواړي د چاسه به جنواخلي. مخته د آیات ټوټه ده بيدک الخير ستا په لاس کې ګرځي شي ګرځي اشه د شر فیصله خو هم ګرځي د الله په لاس کې دي هغه دلته ولې نکل ذکر نو داغه وجه مفسرین دا بیانوي چې ګوره دغه د فیصلو چې شر دی یا ازمایش دی یا بد ده یا موږ بد بولو هغه شاید د فیصلو د انفرادي په وجه چې کوم حالات پر موږ باندې راسي په انفرادي حالت کې به موږ هغه ته بد وایو ورنه د عالم چې کوم مصالح دي د عالم د نظام د چلولو پر بنیاد باندې بیا دغه کیسې راتلل د عالم د پاره په شګړه کې تمامېږي اگرچه هغه شی به د انسانانو د پاره ازمایش یا آفت به مصیبت به لیکن د کائناتو نظام چې څوک چلی او هغه ته خو معلومیږي چې دا شی دلته کښیر دا دلته کښیر دا حالات داسې راوله دا داسې راوله په دې کې د کائنات شګړه ده پر هغه بنیاد باندې الله جل شانو وای چې په نفسه هر فیصله د الله په خیر کې ده کېدای شي چې بنده یو شی باندې په انفرادي حیثیت کې نظر وکړي نو ودته به هغه شی شر معلومیږي خیر به نه معلومیږي او د دغه ځای څخه صوفیه او دا نکته راایستلې ده چې په کم شي کې و بنده ته اختیار نه هغه خالی خیر د کم شي په کولو په نه کولو کې و بنده ته اختیار نه هغه خالی خیر په هغه کې د شر اړخ نه راځي انک علی کل شیء قدیر بهشکه ته پر هر څه باندې قادر یې
په دې آیات کې الله جل شانو د دعا او د مناجات په پیرایه کې د قومو د عروج د زوال د افرادو د عروج د زوال څنګه ناولده انداز کې دا بیان کړی دي. ګوره د نوح علیه السلام قوم، دارنګه د سمود قوم، د عاد قوم، د فرعون، د نمرود، او بیا زموږ په زمانه کې خلافت عثمانیه، بیا فرانس، بیا برطانیه، بیا امریکا، روس، څرنګه حالات راځي. هټلر تر کومه ځای پورې ولاړی، نیپولین تر کومه ځای پورې ولاړی، او دارنګه روس څونه مخته ولو بیا څونه شاته ولاړی. دا د قومو د عروج د زوال الله جل شانو په عجب انداز باندې بیان کړی دي. مخته آیات دي تولج اللیل، ته شپه داخلوي په النهار په ورځ کې، وتولج النهار فی اللیل، ورځ داخلوي په شپه کې، وتخرج الحی من المیت، ته راباسې ژوندی د مړي څه، وتخرج المیت من الحی، ته مړ راباسې د ژوندي څه، وترزق، او ته روزي ورکوې من هغه چاته تشاء چې ته وغواړې بغیر حساب بې شمار. تولج اللیل فی النهار وتولج النهار فی اللیل، شپه او ورځ سره راوستل، سره بدلول. ګوره د دنیا د اوقاتو چې کوم نظام دی، د دنیا د عمر چې کوم نظام دی، د انسانانو د عمرو، د حالاتو، د فیصلو چې کوم نظام دی، هغه ګرد پر وخت باندې ولاړ دی. او وخت چې دی هغه پابند دی د شپې او د ورځې، شپه او ورځ د لمر او د سپوږمۍ پابند دی. نو الله جل شانو دا وایي چې دا شپه او ورځ یا چې دغه غټې دوې سیارې دي چې پر هغه باندې د کائناتو د نظم نظام ګرد ولاړ دی، هغه د الله جل شانو په قدرت کې دی. نو د باقی طاقتو د الله په قدرت کې د کېدو د پاره کم شک وتی ته در پاته دي. مخته الله جل شانو فرمای تی په دعا کې دا وایست وتخرج الحی، تر اباسې ژوندی، من المیت، د مړي څه. د دې یوه خو دا معنا ده چې کوم لفظي معنا یې موږ کوو چې ته ژوندی راباسې، مثلا انسان د نطفې څه پیدا کی، یا چیچی د هګۍ څه پیدا کی، یا دارنګه درخت د دانې څه پیدا کی، دا ګرد بې جانه شان دي. دغه زندگی الله جل شانو ژوندي شانو ته ورکي. یا د دې څخه کچېرې عامه معنا واخیستل سي، عامه معنا هغه بیا د کافرو، د مؤمنو، د جاهلو، د عالمو، د فاسقو، د صالح. مثلا ته ژوندی راباسې د مړي څه، یعنی د کافر څه مؤمن پیدا کی، او دارنګه د جاهل څه عالم پیدا کی، دارنګه د فاسق څه صالح پیدا کی. د دې سہولت واخه د مؤمن څه کافر پیدا کی، د عالم څه جاهل پیدا کی، د صالح سړي څه فاسق پیدا کی، د نیک عمل سړي څه بد عمل سړي پیدا کی. نو دغه عام معنا هم اخستل کیږي، او دغه مثالونه هم په تیرو وختو کې راغلي دي. ګوره د لوط علیه السلام بیبي، د نوح علیه السلام بیبي، او د نوح علیه السلام زوی دا کافر، او دارنګه بیا د غټو غټو کفارو څخه خدای پاک مسلمانان راایستلي دي. مثلا د عتبه او د شیبه د خاندان څخه بیا ښه تکړه مسلمانان راووتل، د بنو ثقیف د کفارو څخه محمد بن قاسم بیا راووتی، او دارنګه د حضرت موسی علیه السلام پرورش د فرعون په کور کې سوی، د فرعون د کور څخه موسی راووتی، د حضر د کور څخه ابراهیم خلیل الله راووتی. دا د الله جل شانو د قدرت فیصلې دي. د دې دا مطلب سو چې د الله جل شانو په قبضه کې روح هم ده چې د انسان زندگی پر ولاړه ده، روحانیت هم دی چې د انسان کردار او اخلاق او آخرت پر ولاړ دي، دا هم د الله په قبضه کې دي. نو دا نور شان د الله په قبضه کې راتل دا تی ته ولې ناولده ښکاره کېږي چې الله جل شانو به بیا دغه بې بسه مسلمانان پر دغه محلاتو باندې غالب کی، او بیا الله جل شانو وکول وترزق من تشاء بغیر حساب، او ته روزي ورکوې من هغه چاته تشاء چې ته وغواړې بغیر حساب. بغیر حساب، د بغیر حساب لفظ په قرآن کې هر ځای راسي په درو معنا باندې استعمالیږي، بغیر غوښتلي، او بیخي ډیر، او دارنګه بغیر تکلیفه، بغیر مشقت. الله جل شانو دی د عمل کولو توفیق راکړي. زموږ ته دپاره د نن په درس کې د زده کولو دپاره یو خاص نکته هغه دا ده چې د الله جل شانو سره زموږ وروستی تعلق د یقین پر بنیاد باندې، د ایمان او د یقین چې کوم تعلق دی دا به کمزوري ته بالکل نه پرېږدو، دا به کمزوري ته نه پرېږدو. د الله جل شانو په قدرتو په طاقتو کې سوچ وکړو، او چې خپل هر کار کوو د الله جل شانو د طرفه سې وبولو، خپل چاره شګړه راتله د الله جل شانو د طرفه سې وبولو، او چې په هر ماندګي کې موږ رالو او الله جل شانو ته نظر کو، د الله جل شانو سره تعلق جوړ کو. الله دې د دین سمجھ را نصیب کړي او د خپل ذات سره دې تعلق را نصیب کړي. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.